ښه محترم استاد خاصه تاسو تر ټولو د مخه زموږ پروګرام ته ښه راغلاست. مهربان تاسو ته ښه راغلی وایو. ژوندی اوسئ. او ستاسو په اجازه بنو تاسو تکلیف درکو یو لنډې پوښتنې ستاسو څخه کوو او تاسو به دغو پوښتنو ته ځواب ورکړئ چې اورېدونکي هم خوشحاله شي. البته ستاسو په اجازه تاسو به استاذه لطف وکړئ موږ ته به دا ووایاست چې تاسو په کوم کال زیږېدلی یاست؟ دا یو. تاسو د لومړي ځل لپاره د موسیقۍ سره څنګه علاقه پیدا کړه؟ او په دغه لاره کې ستاسو تشویق کوونکی یا مشوق څوک وو؟ او درېمه پوښتنه دا ده چې ستاسو په کورنۍ کې نور څوک هنرمندان سته او که یوازې ستاسو په خپله یاست؟ زما خو فکر داسې دی چې زه به 250 کلن اوسم او زما شوق ذوق چې پورته شوی و زه په هغه وخت کې چې په مکتب کې وم نو سینما ته به ډېر تلم او په سینما کې چې به دا طرزونه د اردو ما اورېدل نو د هغه ځای نه زما شوق پورته شو. بیا د دې دپاره ما استاد ونیو چې زما د استاد جعفر علي نوم دی او هغه سره ما 15 کاله خواري وکړه او زحمت مې وکړه چې هغه نه مې ارمونه یاده کړه او د موسیقۍ د پښتو لاره مې د هغې نه زده کړه. کړې یعنې ستاسو استاد جعفر علي نومې. تاسو استاذه د موسیقۍ په آلاتو کې تاسو مخکې د ارمنیه نوم واخیست یوازې مو ارمنیه زده ده او که نور آلات هم ژغولی سئ؟ په سازونو باندې ټول پوهېږم چې که بېسوره اوسي نو زه پرې پوهېږم چې دا ساز ما سره بېسوره دی که تبله وي که رباب وي که دلربا وي که سارنګ وي که کینالټ وي هر ساز چې وي مګر زما په ټولو سازونو کې ارمنیه مې یاده ده. ارمنیه ستاسو استاذ محترمه تاسو په خپل خبرو کې د سر نوم واخیست. زما په یاد دی ما یو وخت یو راډیوي مصاحبه کې د یو چا سره مصاحبه کړې وه. ما دغه څخه پوښتنه وکړه چې وروره دغه سر خو ما هم اورېدلی دی دا سر خو یې سر دغه لی نو څه ته وایي؟ بیا در ته وویل چې سر او لی فرق نه سره لري دواړه یو شی دي. تاسو په دغه باب څه نظر لرئ چې دا یو شی دي که فرق سره؟ نه لی بل شی دی او سر بل شی دی. سر خو زما د آواز دی چې یو ښه خبر وکړم یو اسې ناکار خبر وکړم کنه نو سور دا شی دی. او لی چې دی لی د تبلې دی لی چې مونږ ورته وایو لکه یو سړی چې په منډه باندې روان وي او یو سړی قدم قدم روان وي لی او ګور دی ته وایي. استاذ محترمه تاسو څو کاله به کېږي چې د راډیو او تلویزیون سره همکاري کوم؟ زما په فکر زه ماشوم وم ګیره برېت مې نو زه چې د پېښور نه راغم نو په رادیو کې ما اشتراک کړی دی د ورکوټوالي نه او اوسه پورې ورسره همکاري کوم. زه ډېر ماشوم ګیره برېت زما نو هلک وم چې راغلی مو دلته خدمت ته زه کوم. یعنې داسې جمان یو 15 کاله 15 کاله 30 کاله به کېږي چې 15 کاله څلوېښت پورې برابرېږي چې زه په رادیو کې همکاري کوم. درست ده. 30 کاله رښتیا هم ډېر عمر دی. عمر ښه. تاسو په دغه 30 کالو کې گرچه دا به مشکله هم وي تاسو ته داسې راته ویلی سئ چې تاسو د راډیو په آرشیف کې او د تلویزیون په آرشیف کې چې البته تقریبا دومره سابقه نه لري نوې ده تاسو څومره سندرې لرئ څو آهنګونه مو ثبت؟ یعنې د تلویزیون په آرشیف کې به زه یو 6 ثبته لرم. او ولې چې زه مریض وم که نه مریضۍ د خاطر نه حاضر شوی نه یم. او د رادیو په آرشیف کې نو 400 څه کم 400 ثبته زه لرم. 400 استاذه ګله تاسو خو د موسیقۍ په برخه کې حتما شاګردان خو به حتما لرئ؟ ولې نه صاحب ولې نه. دغه شاګردان څو تنو ته رسېږي او که تاسو لطف کوئ د یو څو تنو نومونه یې موږ ته معرفي کوئ چې دا څوک څوک؟ ولې نه صاحب زما شاګردان هم شته چې د هغې نومونه دي نعمت الله طلا محمد سید عالم او ایوب هم ما سره یو څه وخت په ورکوټوالي کې چې دی هلک و نو ما سره تربیه شوی دی او ما سره ګرځېدلی دی په جلال آباد کې نو ما نه تربیه اخیستې ده. درست. یو څو شاګردان داسې نور هم شته خو دې وخت کې چې یو کسب د چا نه څوک یاد کړي بیا د استاد عزت نه لري. ښه استاذه ګله ستاسو د توضیحاتو څخه ډېر تشکر.